یو ډاکټر خبره کوله، هغه وی مونږ سره په واټ کې یو مریض پروت و، یاره د ټی بی ټیسټ نوم والا وکړه. دا بعضې ټیسټ داسې کیږي چې هغې نه د سر د ویښتو نه والې د خپې نوکه پورې پته لګي چې دې سړي کې څه مرض دی. یاره مونږ پې ستړی شو، مرض نه معلومیږي په دې کس چل څه شوی دی. یو ټیسټ هم ګنده نه دی، صفا دی. خو هلته چا یو ځل صورت رحمان ولګولو نو وی د سړي د وجود نه چینجي راوتل شروع شو. وی هغه چینجي داسې راووتل چې یاره مونږ نه پوهېدو. وی مونږ هغه ټیسټ وکړه وی چې دې اډوکې کې دن نه یو خالي ځای وي، نو وی د دې پته لګي چې دا چینجي اکثر دلته پټ شي. وی یا مې وکړو بیا نه دې صورت رحمان بنده و چینجي ودرېږي. هغوی چې صورت رحمان ولګې وی چینجي داسې ته وی چې راټوکېږي دلته نه. وی مونږ سره داسې یو مشین دی چې په هغې کې د انسان مرکې بلغم انخلي وي، هغه پرې راکاږو. وی یقین وکړه هغې ته لاندې ویکیوم په شانتې یو غټ ډبې لګېدلې. وی په منټونو کې به چینجو نه هغه ډبې ډک شو. وی صورت رحمان به مو بند کړه، سړی به سم شو، خو بیا هم پروتو بے هوشه حالت کې پروتو. وی ښځې راغه غوبلې شروع کړو چې دی خو درې ورځې مخکې سم او دا چینجي پکې تاسو نه وشو. او یو تم کنزل کوي، نرسې تم لاس اچي، یو هم بدرد کوي، بل هم بدرد کوي، مونږ دې په آرام کې نه. نو وی یو نرسه وه، نو وی مونږ سره د دې سړي علاج ختم شو. مونږ وی چې څه چللې؟ یو انګریزه وه مونږ سره نرسه وه، هغه وی نه پوهېږم چې دا تاسو ورته څه لګوئ، خو د دې سړي په وجود کې دننه څه خباست شته، او دا تاسو چې ورته څه لګوئ دا کمالي شیز دی، د دغه خباست بهر راوکاږي. وی دا ورته مه بندوي، پرېږدي چې ټول خباست یې بهر راوکاږي. نو هغه ښځم وله پوهې که نو دا ډاکټر وی چې زه دننه لاړم، نو وی دا ښځه ما پسې راغه. وی ما ته وی ډاکټر صاحب تا نه ما د دې یو خبره پټه کړې ده. وی څه خبره ده؟ وی زما دا خاوند جادوګر و. وی تا خو راته وی چې دې رکشه چلی. وی یو ځل داسې چل شوی و، دا ښځې یو بل ته وی پلانې ځای کې دله ورشه، ډنګلې ځای کې دله ورشه. نو وی ما سره په کور کې خاوند ټیک نو. نو وی ما ته چا دې وخولو چې دې پیسې اخلي، خو د ده جادو توړ نشته او دې په ګرنټۍ کار کوي. دا اکثر دا وایي که نه، یاره د انسان ګرنټي نه وي. نو د دې شي بسې چې یاره د ګرنټۍ سره دله کار کوم. هم په هغه جادوګر باندې یو د خېټې درد راشي، نو بیا ځي کله ځان کې ستنې ورټومبیو، کله ډریپونه ورټومبیو، کله په ځان جادوګري کې اثر پرې نه کوي. د رب نیوکه ډېره سخت دی. نو وی زه دله راغم، وی ده ته یو تکیه پرته وه، موتکه پرته وه، په هغې یو بوت شانتې پروت و. نو وی دی لاړو هغې ته اول سجده وکړه. وی ما ته وی تم ته سجده وکړه. وی زما په زړو اوبو نسکلې، زه ته لاړم. وی بیا مې خاوند ټیک نو. وی بیا راغم، نو وی زه پې مجبوره کم. وی مام هغې ته سجده وکړه. وی سجده مې وکړه. نو وی دی لاړو پاسېد. وی تا له زه کار کوم خا. نو وی لاړو ښه په آرامې اودس وکړه، راغو قرآن مجید کلو کو. وی د یو صورت آیاتونه یو کې ورمنډي، د بل صورت آیات په بل کې ورمنډي. دا یاد اوساته، یو د قرآن د الفاظو لفظي ترجمه ده، د لفظي ترجمې خپل یو پوهه ده، او یو د الفاظو خپل روحاني اثر وي. اګورې ویخه روحاني اثر دا دی چې کله یو سړی د قرآن آیات صورت فاتحه معوذتین دا اوی پچا باندې چوف کی، نو الله پدې کې تأثر پیدا کی. کا خیال هم کړي پدې وجود کې دا وړوکي ذرات تي، دا چې کم زینه ویختر او زی، نو ستا دا پوکي الله پدې کې داخل کو، دا د شفا کی. دوی خو ځان له مؤثر نه ده کنه، عمده د ځمکو نه راټوکېدلي شیزونه دي، یا چې ته کیمیکل میلو کی، ځان له خو هغې کې څه اثر نشته کنه، خو رب پکې شفا چي کنه. نو چې کله د دا وکړو هغه آیاتونه یو بل کې نه باسل، دا ښځه وی وی رالی تعویز راکو چې دوه درې هفتو کې به کار وشي، په ګرنټۍ به وشي. دا ښځه وی زه لاړم، وی کور خو مې ټیک نه شو، خو ویړه مې ده تمایل شو. وی دا داسې سړی و چې ده به وړوکي الکانو سره هم زناګانې کولې، او چې کومې ښځې به راغې هغې به خپل جال کې ګیرې کې، هغې سره به هم زنا او بدعملي کوله. نو وی زما له ده تمایل شو. یو ځل خاوند سر ناست وم، هغه راسره جنګ وکړو. وی زه د کوره راووتم، او ده پسې راغم چې زه خو تا سره واده کوم.
نو ویدر اته وای بس کینه چې واده کې دا زما اصلیت دې کې برا سره اوسېږي وي ټیک دا اوسېګم بدر سره نو ی ال تاغه طلاق نه دی را کړې او دې ما ته وای بس زه پوېګم استا سلور میاشتې لس ورځې عدت ما سره تیر شو او قران کې دا وی چې ایجاب او قبول شي بس نکاح شو بس ما ته قبول ته زما بس نکاح شو نو ویدا زدا سيزان سره او ساتلم نو یس وخت تیر شو ویدا سړې پدې کې ډېر زیات تنگ شو مسلمان او وی چې دا زکم سه ایمان خو زایل شي خو بظاهر نه وی مسلمان نو پدې دوران کې دی اوسرا پاسي قضې ته وی چې زار سپر اکدم نو د ځان له یو رکشا واغستا رکشا چلولا خو بیا هم خلکو نه پرېښه خلکو ته بیانې بانې کولې وی یو ځل بیا یو زنانه راغوي هغه ډېره زیاته ښکلې وه نو وی د ده بیا په ده ملی تړو شوې دی بیا جادو منتر ته کېناستو خو یې بیا هم په ده په هغه وخت کې د خېټې خرابېدو مرض راغه وی ډریپونه د وی هم ورته ولګولوي یو لس ورځو کې ښه شو خو وی چې ده توبه وویسته واپس د دې نه پس چې دا کمه زنانه راغه ده ول جادو کو جادو طرف ته راغې نو وی بیا دې چې هغه را پریوتې دا د اسپتال کې پروت دی وی د زه بیا بوتلم په صحیح طریقې مونږ نکاح وتړلا وی دا اوس زما خاوند دی په صحیح طریقه باندې نو دا ښځه ډېره زیاته ویرېده وی ما ته هغه ټس قاید د مرض په ما کې نه وي نو یاد اوساته ګورې انسان له الله تعالی مهلت ورکوي خو چې کله یو سړی یا یو زنانه په بل باندې جادو کوي بعضې وخت کې دا شیاطین دومره تنگ شي چې هغه کس دوباره راونیسي بیا دې ته ځان نشي خلاصولی بیا به وزه رسکې نو هغه وی وی دومره تیز جادو د ده چې د هغې توړ بچانه شو کولی وی چې کله دی دلته پرېوته وی دا اوس خدای راونیوه چې الله راونیوه نو هلته ده د قرآن بې ادبي کړې ده چې د قرآن تلاوت کېږي د ده وجود نه چینجي راټومبېږي ګورې دا خبره دې خپلو کورونو کې موکې رشتہ دارو ته موکې چې خدای ته وګورې د جادوګران له مزې ګورې چا له مزې قرآن راونیسه قرآن را واخلې خپل اسکار کوي مونځ کوي دا دعا تقدیر بدلی ګورې دعا تقدیر بدلی ته کینه د زړه نه رب نه دعا وغواړه چې ستا تقدیر فیصلې بدلېږي که نه بدلېږي